هغه زه چې به پر یاره هره ورځ تا له درتلمه، هغه ته چې به پر یاره هره ورځ ما له راتللې، هغه زه چې به پر یاره هره ورځ تا له درتلمه، هغه ته چې به پر یاره هره ورځ ما له راتللې، هغه مونږ چې پرې د یو بل سره ښې کړي وعدې وي، هغه مونږ چې پرې د یو بل سره ښې کړي وعدې وي، اوس په هغه لاره یاره نه اوس زه درځمه تاله او نه ته راځې اوس ماله، نه اوس زه درځمه تاله او نه ته راضی اوس مال، خبر نه یم اخر داسې، خبر نه یم اخر داسې څه زما اوستا تر مینځ را پیدا شو چې مونږه، خبر نه یم اخر داسې څه زما اوستا تر مینځ را پیدا شو چې مونږه د یو بل نه لری بوت له دومره لری د یو بل نه، چې څه حد یې معلوم نه دی، لا محدود فاصلې دي د وختونو تقاضی دي، لا محدود فاصلې دي د وختونو تقاضی دي، نه به ستا په خیال کې راشي نه زما په خیال کې راغلی، اوس به ټیک هغسې کیږي، اوس به ټیک هغسې کیږي، څه چې دوی غواړي جانانه زه مجبور یې کړم دې ته چې دې وباسم له خیاله، چې دې هیر یا وعده کړم، هر ارمان په اور پسې کړم، ته هم ټیک دغسې وکړه، ما هم وباسه له خیاله چې شي خلاصه دې جنجاله، هر ارمان په اور پسې کړم، ته هم ټیک دغسې وکړه، ما هم وباسه له خیاله چې شي خلاصه دې جنجاله، چې ارمان د دوی پوره شي، د یادونو ډیوه مړه شي، چې ارمان د دوی پوره شي، د یادونو ډیوه مړه شي، بیا به کینی په قلاره، خو چې ستا د هر ارمان په مرې غلي شي لاس کیږدي، بس د دغه وخت دپاره دواړه لاسې داسې ریږدي، بیا چې ما غوندې دي یاره کړي په ژوند باندې ستومانه، نو ارمان د هغې لارې به زما غوندې هم وکړي، بیا یو آه په دې د زړه نه تر د حلقه پورې راشي، هر ارمان چې دې پناه شي، خو چې سا دې وارخطا شي، خپل راشد به درته یاد شي، دوه روحونه به آزاد شي، هر ارمان چې دې پناه شي، خو چې سا دې وارخطا شي، خپل راشد به درته یاد شي، دوه روحونه. هغه زه چې به پر یاره